سلامونه هیلهمند یم چې جوړ او روغ بایاست. نن ورځ راځو انشاءالله په کنټرول پینل کې په څو نورو افشنونو باندې خبره کوو، لکه تېره ورځ چې مو په کنټرول پینل کې په ډیټ ان ټایم، فنډز او سیستم باندې خبره کړې وه. صحیح ده. نن به انشاءالله په کنټرول پینل کې موږ او تاسو په پروګرامینګ فیوچر او په کیبورډ باندې خبره کوو. صحیح ده. ګورئ دا پروګرامینګ فیوچر چې کوم دی دا داسې یو اپشن دی چې په دې کې موږ او تاسو خپل انسټال کړي سافټویرونه لیدلی شو. یعنی کوم سافټویرونه چې موږ تاسو په کمپیوټر کې انسټال کړي دي یا منصب کړي دي نو هغه سافټویرونه موږ تاسو دلته لیدلی شو. دا سافټویر ما تاسو ته په سافټویر کې ویلي چې دا موږ تاسو سره دوه ډوله دي، یو ته سیستم سافټویر ویل کیږي او بل ته ویل کیږي اپلیکیشن سافټویر. سیستم سافټویر لکه وینډوز، تاسو وګورئ وینډوز یو سیستم سافټویر دی، کنه یو سیستم چلی کنه چلی. او اپلیکیشن سافټویر دا داسې سافټویر دی چې دا موږ تاسو په کمپیوټر کې انسټالوو. دا ما انسټال کړی دی اپلیکیشن سافټویر دی، دا د انسټال کړی مې د اپلیکیشن سافټویر دی، همداسې نور. صحیح ده. نو پروګرامینګ فیوچر چې دی په دې کې موږ تاسو خپل ټول انسټال کړي سافټویرونه لیدلی شو. فرض مثال کله چې دا تاسو خلاص کړئ داسې یو ساده انټرفیس به ستاسو مخ ته راشي چې تاسو سره لومړی کالم چې دی د نیم کالم دی، دویم د پبلیشر کالم دی، څلورم انسټالډ پسې راتېر شه سایز او ورژن. صحیح ده. دا کالمونه لومړی په نیم کې موږ او تاسو سره د دې سافټویر نوم ښکاري چې دا سافټویر نوم څه شی دی، اډاب ریډر دی، کمپټیشیا سټوډیو ده، همداسې کینون کیمرې دپاره چې کوم سافټویر ما انسټال کړی دی. په پبلیشر کې موږ او تاسو سره ښکاري چې د کومې کمپنۍ دی. په انسټالډ کې موږ او تاسو سره د دې وخت ښکاري، دا ګوري چې په کوم ټایم کې موږ او تاسو سره دا انسټال شوی دی په 2025 کې د شپږمې په 25 تاریخ باندې. سایز څومره دی 109 MB. ورژن یې وګوره 11.0.23. دا د هر سافټویر موږ او تاسو سره یو ورژن لري چې د دې ورژن دا دی. صحیح ده. ګورئ مختلف ورژنونه لري دا. نو دا یو ساده انټرفیس لري، په دې کې موږ تاسو کولی شو چې یو سافټویر انسټال کړو بیرته د دې ځای څخه په اسانۍ سره ریموو کړو. ګورئ زه راځم ستاسو د لا پوهاوي لپاره یو سافټویر انسټالوم. زه به دلته راشم، دلته ما سره یو سافټویر دی د نوټ پیډ په نامه باندې. زه به دا انسټال کړم. لومړی د سافټویر انسټالیشن داسې دی چې هر سافټویر ځان ته یو انسټالیشن لري، خو اسانه طریقه ده تاسو به سافټویر انتخاب کړئ، دلته به راشئ رن از اډمنسټریټر باندې به کلیک وکړئ، دا به ورته اوکې واخلئ. ګورئ موږ تاسو سره به انسټالیشن څنګه شي، شروع به شي. اوکې نیکسټ، نور هېڅ هم پکې نشته، اګري نیکسټ نیکسټ، همداسې به دا موږ تاسو سره څنګه شي انسټال به شي. ګورئ انسټالیشن به څنګه شي کمپلیټ شي. فینش که دا اوس راشه دلته وګوره دا څنګه ریموو که دا ما سره انسټال شو. اوس راشه دلته کنټرول پینل ته، په کنټرول پینل کې دلته بیک لاړ شه، بیرته راشه. ګورئ پروګرامینګ فیوچر کې به موږ تاسو سره هغه اپشن څنګه شوی وي اضافه شوی به وي. ګورئ نوټ پیډ موږ تاسو سره څنګه شو اضافه شو. دا د دې کمپنۍ د 2025 د 9 په 26. ګورئ 19 MB دی. دا یې څنګه دی ورژن دی. دوه لغته معرفي کړم چې یو موږ تاسو سره انسټال دی او بل نن انسټال دی. په سافټویر کې ګورئ موږ تاسو سره دا دوه لغتونه استفاده کیږي، انسټال او نن انسټال. انسټال نصبولو ته وایي او نن انسټال موږ تاسو سره ریموو یا ایسته کولو یا حذفولو ته وایي. صحیح ده. بیا په هارډویر کې دا خبره جلا ده، بیا په هارډویر کې موږ تاسو سره دا خبره څنګه ده جلا ده. کنیکټ او ډز کنیکټ، مطلب کنیکټ وصلولو ته وایي او ډز کنیکټ غیر وصلولو یعنی ایسته کولو ته وایي. صحیح ده. ګورئ دا سافټویر ما انسټال که، اوس که دا تاسو ریموو کوئ یا ایسته کوئ په کار درته نه دی نو څنګه به ایسته کوئ. را به شئ کنټرول پینل ته، په کنټرول پینل کې موږ تاسو سره اپشن دی د پروګرام ان فیوچر، دا به واخلئ ورته. ګورئ دلته به دا سافټویر نوم انتخاب کړئ، کوم سافټویر چې تاسو نن انسټال کوئ دا به اوکې کړئ او دلته به راشئ نن انسټال ته، یا دلته پاس سر کې موږ تاسو سره هم نن انسټال لیکلی دی، به داسې دا به څنګه کوئ یس به کوئ، دا سافټویر به موږ تاسو سره څنګه شي ریموو به شي، یعنې انسټالیشن به شروع شي. ګورئ موږ تاسو سره دا سافټویر څنګه کېږي ریموو کېږي. یس اوکې او کلوز. دا سافټویر څنګه شو ریموو شو موږ تاسو سره. په دې کې نور څه داسې نشته، دا یو اپشن دی په دې کې موږ تاسو ته ښیي چې څنګه دا وګورو. ګورئ په ایکسټرا لارج آیکن کې موږ تاسو کتلی شو، په دې سایز کې غواړئ، په دې سایز کې غواړئ، خو لیست کې غواړئ، خو تر ټولو ښه یې کوم یو دی ډیټیلز کې دی چې موږ تاسو سره هر څه پکې معلومیږي چې د کمپنۍ نوم او په کوم سایز او په کوم وخت کې انسټال شوی دی. صحیح ده. نور په دې کې څه نشته. دویم اپشن موږ تاسو سره چې کوم دی کیبورډ دی. ګورئ په لومړیو کې ما تاسو ته ویلې چې کنټرول پینل چې کوم دی په دې کې ډېر اپشنونه دي، بلا اپشنونه دي چې د هارډویر مربوط، د سافټویر مربوط، د انټرنیټ مربوط، د ډیټابیس مربوط، ډېر اپشنونه دي پکې. موږ تاسو به صرف هغه وایو کوم چې وینډوز کې موږ تاسو ته څنګه کېږي پکارېږي.
نو ګورئ کیبورډ چې دی دا ما تاسو ته اول کې ویلو چې دا په هارډویر کې راځي. نو کیبورډ آپشن باندې به تاسو کلیک وکړئ. کله چې مو پرې کلیک وکړئ داسې یو انټرفیس به درته خلاص شي. په دې کې به لومړی موږ او تاسو سره وي ریپیټ ډیلی. دا ریپیټ ډیلی څه کار کوي؟ ګورئ زه راځم دلته په یو توري باندې یا په یو بټن باندې زور کوم. کله چې زه په دې باندې زور کوم ګورئ په ډېر تیزۍ سره چې هماغه زه کله زور کوم پرې په تیزۍ سره ما سره دا تورې څنګه کېږي؟ تکرارېږي. وګورئ تکرار ته مو خیال دی ډېر په تیزۍ سره خلاصېږي. صحیح ده. نو دا د دې آپشن له لارې کېږي. نو که چېرته دا موږ تاسو لانګ ته راولو دا اپلای کوي ګورئ بیا به داسې نه کېږي. یو 2-3 ثانیې به دا موږ تاسو سره پاتې کېږي. وروسته د هغې به خپل کار شروع کوي. ګورئ زه چې کله په یو توري باندې کلیک کوم یا یو بټن پینډي ونیسم وروسته د هغې ګورئ یو 2-3 ثانیې بعد څنګه شو؟ شروع وشوه. ګورئ صحیح ده. دا د دې آپشن کار دی. نو که چېرته دا زه شارټ ته بوځم ګورئ دا اوکې کوم ډېر په تیزۍ سره به ما سره څنګه کېږي کار به کوي. ګورئ ومولیده هماغه چې کله ګوته کېدم بس څنګه شي تکرار شروع شي. بل آپشن موږ او تاسو سره کوم دی؟ ریپیټ رایټ دی. دا ریپیټ رایټ وظیفه څه ده؟ ګورئ دا آپشن ما سره څومره په تیزۍ کار کوي. دا کله چې زه په یو توري باندې ګوته کېدم ډېر په تیزۍ سره دا هغه ما سره څنګه کېږي؟ توري تکرارېږي. صحیح ده. که زه غواړم دا توري دې سلو تکرار شي نو دا به زه څنګه کوم؟ دا ریپیټ رایټ به دا سلو کوم. کله چې زه دا سلو کوم اپلای به کوم ګورئ اوس به ما سره دا توري بیخي په سلو حالت کې تکرارېږي. ګورئ څومره سلو دا هر توری ما سره لیکل کېږي او بیرته همداسې پاکېږي هم همداسې چې دا ته پاکې نو دا به څنګه کېږي؟ ډېر ورو به پاکېږي. مثال داسې که چېرته دا داسې پنډي ونیسئ په تیزۍ سره نه پاکېږي یو به پاکېږي. صحیح ده. او که چېرته دا راولئ دلته پاسټ ته دا تیز کې ورته ګورئ دا اپلای که په تیزۍ سره به اوس پاکېږي. دا وګورئ چې هماغه ګوته کېدې د مخې به پاکېږي. نو دا د دې آپشنونو کار دی. دلته کولی شئ چې چکې کوئ ګورئ په تیزۍ سره پاک شي او کولی شئ دا دلته سلو کوئ نو دلته اپلای کوئ لیکنه وکړئ فرض مثال دا لیکنه شوه. صحیح ده. اوس څنګه کېږي؟ ورو پاکېږي. نو دا به پاسټ کوئ اپلای. صحیح ده. بل آپشن چې موږ تاسو سره کوم دی کرسر بلانک ریټ دی. ګورئ دغه تاسو چې کله په هر ځای کې لیکنه کوئ تاسو سره دلته یو کرسر راځي چې دا ګورئ لږ بړکا کوي داسې ورکېږي او بېرته ښکاره کېږي. دغه تاسو ووینئ ګورئ ښکاره کېږي او ورکېږي. یعنې دا موږ تاسو ته څنګه کوي؟ د لیکنې ځای ښکاره کوي یا د لیکنې موقعیت موږ تاسو ته معلومیږي چې په کوم ځای کې باید لیکنه وکړو. اوس دا آپشن هم دا خبره کوي چې آیا دا په تیزۍ سره غواړې او که دا دې بیخي ونه ښورېږي. ګورئ زه راځم لومړی زه وایم چې دا په تیزۍ سره دلته پریویو کې موږ تاسو سره ښکاري. وګورئ څومره په تیزۍ سره دا ښکاره کېږي ورکېږي او بېرته معلومیږي. که چېرته دا زه اپلای کوم دلته کلیک وکړم نو دلته به هم څنګه کېږي؟ ډېر په تیزۍ سره به معلومیږي. او که چېرته زه دا نن کړمه نو ګورئ دا به په خپل حالات کې ولاړي. اپلای ګورئ داسې دلته راشئ لیکنه کوئ خو دا به په خپل حالات کې څنګه وي؟ ولاړ به وي. یعنې پړکا به نه کوي. نو دا هم ښه دی چې موږ تاسو سره نه ډېر تیز وي او نه ولاړ وي. په نارمل حالت کې موږ تاسو دا څنګه کولی شو؟ ساتلی شو. چې دلته موږ تاسو لیکنه کوو یعنې د لیکنې موقعیت موږ تاسو ته معلومیږي چې آیا دا لاندې کرسر بل خط ته کچ شوی دی او که نه دی کچ شوی. صحیح ده. نو دا د نن ورځې درس چې انشاءالله په راتلونکي کې به په نورو آپشنونو باندې خبره کوو. نو که چېرته ویډیو مو خوښه شوې وي ویډیو لایک کړئ زموږ چینل در سره سبسکرایب کړئ زموږ د تشویق په پار یو کومنټ موږ ته پرېږدئ. په سکرین زموږ د واتساپ نمبر شته دی که کومه پوښتنه لرئ له موږ سره یې شریکه کړئ انشاءالله چې موږ به تاسو ته ځواب درکوو. نور مو وخت نه نیسم پاتې ښه وخت ښې چارې.